سنگا خلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کن حاصل چاچی من لای د قران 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 سنگا خلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کن حاصل چاچی من لای د قران قرآن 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 الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم سورة محمد صلى الله عليه وسلم شروع ده شبك اشتمس بارات دولة سمايات ده په دې آیات کریمه کې الله د مؤمنانو یو حال ذکر کوي او دارنګي د کافرانو او سبب دې د ما قبل آیات چې ذالک بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم فرمای ان الله يدخل الذين آمنوا یقینا الله تعالی داخلي با په جنت کې هغه کسان چې دنیا کې ایمان راوړی دی د الله وحدانیت یې منلی دی وعامل الصالحات عامل کرده ده سنت پا طریقه جنات اغا باغونو تا تجری چه بهیگی من تحت الانهارو لانده ده غیر ده بنگلو و ونو نولی اغا معهودی سلور ولی مراد دی روست ده غیر ذکر بازی والذین کفرو یتمتعون اغا کسان چه اغی کافران دی دالله پا وحدانیت دالله دین نمانی دالله توحید نمانی یتمتعون مزی اخلی دو دنیا نا تمتو دو دنیا صدا دو دنیا جون تی ری مزی اخلی و یا کلون کما تا کلون نعام خوراک کئی دسی لکسنگ چید ساروی او دنگر خوراک کئی و النار مثول لهم او جهنم وور دادی دا پارا زیده دادی رکی دلو پا قیامت کی اللہ ما قشرین نقلی وید آیات کریمه دیر دا خوشحالی دا امید آیات دی د مؤمنانو لپاره ځکه چې الله ولایت خپل هغه د بعض خلکو پورې نه دی خاص کړی بلکې ټول مؤمنان یې په دې کې ذکر کړی دی او د دې آیات موافق اعلان په وحود کې شو دغه آیات کریمه وروسته ذکر د حالاتو د فریقینو نه بشارت دی په دې کې اشاره د کما تأکلون انعام تشبیه ته په ډیرو شعارو کې دی د ډنګرو سره مشابه دی حلال او حرام نګوري لکه چارپایان او ډنګر وغندې خوراک کوي بسم الله نو یو الحمدلله او دارنګې شکر نه ادا کوي ولاړه باندې خوراک کوي بس د دنیا د ژوند نه مقصد خوراک ګرځولې د څاروي وغندې ځکه وایي د دې خوراک د ډنګرو پسې فقط د خوراک څخه په فکر کې د آخرت فکر سره نشته بې خبره دي د الله د دین نه ډنګر وغندې لاوې ونار ومثولهم اور د دې زیرې اور لبځي وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم صلى النبي عليه الصلاة والسلام وكأي من قرية كأين فما هذا كم سرى دير دكل والاونا أهلكناهم وكأي من قرية أو دير دكل والانا هي أشد قوة شاغر المزبوط بطاقتك بدني أو مادي من قريه قاستا دکلی والا اونا التي اخرجت غا کل جتی تیستلی اهلق ناوم الله و دی ما هلاکل الله و ما هلاکلی فلا ناصر لهم ناغد پارا اتسوک نو چ مدد وس کړه الله خپل نبی ته تسلی ور کی بریات او دارنګ تخفیف دنیاوی منکرین ته تاسو خپل طاقت باندې او خپل قوت باندې مغره کیږي تاسی نمخ کم دیر دا کل والا و داسی بدماشی کرده و یا اشد دا قوتا من قریه دیک ستا دا کلی نه دا غی قوت زیادو دا غی خلکو اللہ و احلکنا هم
ما تباہ و برباد کر فلا ناصر لهم داغی مددگار سبنو افمن کان علا بینت من ربی اے اغسوک چاگا دے پکارا دلیل باندی دا طرف درف فلنا کمن زوین لو سو عملی دا پشان دا چا کی دیشی چاگا تخیست شویده بد عمل دادم دا بد عمل خواهد سده بد عمل تا بد نخکاری بد عمل تا شیطان نیک عمل جوڑی واتبعو اهواهم او روان دی پخپلو خواهشاتو پسیم پل خواهشات منی یو طرف تا یو سرده دی علا بینت من ربی اشاره دا چه مومنان پا دی دین و عبادت کی پا واضح طریقه باند روان دی دلیل پسی جی بینه دلیل تا وی خبر پا دلیل باندی بنا دا دا کمن زوین له سو عملی پشان دا چا کی دی شی چا تا بد عمل خیست شوی دی نفس تا خیست کرده دی شیطان و تبع و آواهم او روان دی پخپل و خواهشات پسیم یو بدی دا چی بد عمل و تنیخ خاری شرک و دا توحید خاری بدعات و تا ثواب خاری دویم و تبع و آواهم دا عمل کول و دا پارا دلیل نلری خپل خواهش پسی روان دی مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع معهم ورست ذكر ده حالات ده فريقيننا او رست ذكر كوله ده تسلينا پیغمبر عليه السلام تا او دارنگی ورست ذكر ده اسباب ده تقابل فريقيننا مخي بشارت ده جنت ذكر شيو مصداق تفصیل بیانی او تقابل دو فریقینو کی مثل الجنت اللتی مثال او حال داغ جنت مثال نمرات سده صفت مثل الجنت اللتی وعد المتقون صفت داغ جنت چو عاده شویده دا متقیان و سلام فیها انهار من ماء غیر آسن داغی مثال داده چپایی کی ولی دیدو بو غیر آسن چا غوبو با بدبو یعنی آسین آغا بو توی چه پایبانی وقت تیر شی نو آغا خپل خوند و رنگ و بوی بدلی بیا دا صرف تفصیل دا انواع و دا مشروباتو ذکر کی ارکل چه اول پا مشروباتو که محبوبی آغا او بدی نو آغا اول راوری غیر آسینین این صفت ورا ذکر که پا خراب دا دنیا دا او بو دا آغا خوند رنگ او بوی نبدلی گی کارتو نا پا یو زبانی سادی شی وانهار من لبن لم يتغير طعمه دارنگی ولی دی دو لبن و شدو و بون روز طبیعت زیاد نزدی طبیعت تاغ شده دی دویم نمبر آغر آغر داسی شده لم يتغير طعمه چه داغی بخون که بیا بدلون نرازی لم يتغير طعمه نبدلی یه خون داغی پا خلاب دو شدو دنیا چی کرا دو غاد غلان زن را اوزی نو چه معمولی پر فکیش ایستازی خراب شی سواق پی تیرش خواندی خراب شی و انهار من خمر لذت لشاربین اولی دیدی رگنی داغا شرابونا لذت لشاربین چاگا مزیدار دیست کن کد پارا لذت لشاربین یو خدا دی چه انهار من خمر ولی دیدی شرابو یعنی دوونو د میوونا اوبو ایستل شوی دی شربتونه دی د دغه جنت د میونه آغا لاست راغلی خو د دنیا د هغې غوندې نه دي چې نفرت ته خلک کوي نه لذت للشاربین هغې کې ذاتي لذت پروت دی د دنیا د خمرو په خلاف چې د هغې خوند او رنګ او عاقبت بد کریه دی وانهار من عسل مصفا او دارنګې ولی دي دغه عسلونه چې هغه صفا دي صفا شوی د هر قسمه گنه و انهار من عسل الکل چې عام طبیعتونه د مشروباتو خوږوالی غواړي او د عامو خوږو سیزونو خوږوالی عارضي دی نو دې وجې نه اکثر اقواتو کې هغه مضیرم وي و عسل چې دي خوږوالی د هغې اصلي ذاتي دی او هغه شفا او علاج دی بله دا چې عسل د مختلفو بوټو ګلونو نه هغه جوړیږي هغې رس راغونډوي نو مناسبت یې د خمرو سره شته
لکه څنګه چې هغه د مختلفو بوټونه جوړیږي. ولهم فیها من کل الثمرات، او د دې جنتیانو دپاره به یې په جنت کې د هر قسمه میوجاتونه. مخکې مشروبات اجمالی ذکر کړو، نو اوس مطعومان ذکر. مخکې مشروبات ذکر شو، نو اوس دا د مطعوماتو اجمالی ذکر. ولهم فیها من کل الثمرات، او د دې دپاره به په جنت کې هر قسمه مزیدار میوې، من کل الثمرات هر قسم میوې به. ومغفرتهم من ربهم، او بخشش به یې د طرف د رب نه. اشاره ده چې په دنیا کې کله د کوربه په زړه کې میلمنو نه څه خفګانی، لیکن په جنت کې د الله تعالی به د دوی ناراضي، الله به ورته ګناهونه بخښي. کمن هو خالد فی النار وسقوا ماء حمیما فقطع معاءهم، آیا داسې کس په شان د هغه چا کېدی شي چې همیشه به په اور کې وسقوا او سکولی کېږي به په دوی باندې ماء حمیما هغه خوټ کېدلې اوبه، فقط معاهم نو پرې وکړي په دې سره کلمې د دوی ټوټې ټوټې به کېدې کلمې. دا د دې حالت وسقوا ماء حمیما، دا په مقابل د مشروباتو د جنت کې دی. داسې اوبه دي وسقوا ماء حمیما چې مخ ته ور نږدې کړي نو د مخ غوښې به هغې کې ور پرېوځي، لکه سورت کهف کې هغې ته اشاره شوې. بیا چې په خوله کې دننه واړئ کلمو ته ښکته کړي نو کلمې به ټوکړې ټوکړې شي. اللهم اجرنا من النار. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. وزدا تقسيم ده كافرانو ده چه باج بكي عمل لمنافقانو كيخا. ومنهم من يستمع إليك، وبعض ده دي منافقانونا ده دي كافرانونا أغا خلق دي چه تا تخكارق وق دي خدا د جاسوسۍ دپاره، استماع د جاسوسۍ دپاره. حتی اذا خرجو من عندک، کله چې د ستا د خوانه وځي ستا د مجلس نه لاړ شي، قالو للذین اوتوا العلم، نو وایي دوی هغه کسانو ته چې هغې ته علم ورکړی شوی دی، ماذا قال آنفا، دې سړي اوس څه وویله، موږ خو د ده په خبرو باندې پوه نه شو. دا خبره دی اوتوا العلم نه مراد صحابه دي، صحابه ورته به یې کوله استهزاءً، د دې سړي په خبره خو موږ پوه نه شو دا اوس څه خبره وکړه. اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم، دا خلک دي چې مهر والی دی الله د دوی په زړونو باندې په سبب د دې نفاق او په سبب د دې کفر، چې دوی د الله په دین باندې هېڅ نه پوهېږي، ولې ځکه د دوی توجه نه وي د الله کلام ته او د الله د رسول کلام ته، بې توجه ناسي په غفلت، نو په دې نه پوهېږي. یا دا دی چې دوی ښه پوهېږي خو هغه کلام په ټوکو مسخرو باندې اخلي، یا دا چې زمونږ باره کې څه ویلي دي چې کله موږ نه استهزاء به کوله. اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم، الله وایي دا هغه خلک دي چې الله د دې په زړونو باندې مهر والی دی. طبعا مهر هغه وخت کې والی کېږي چې ګناهونه زیات شي او توبه څوک نه وباسي، نو الله یې په زړه باندې مهر وایي. نو مهر دا دی هدایت د هغې زړه ته بینه داخلي، واتبعوا اهواءهم، او دخلوا خواهشاتو تابعدار شوي، خپلو خواهشاتو بس زي حق بريدي بزر چي سو ورتوا يا غكي. فهل ينظرون الا الساعه تاتيهم بغته فقد جاء اشراطها فانا لهم اذا جاءتهم ذكراهم. فهل ينظرون استفهام انكاري، ده انتظار نه کوي الا الساعه مگر د قیامت تاتيهم بغته شراب شدوی تناصافه، ناڅاپه ذکر راځي چې وخت معلوم نه دی، اگر که علامې شته ذکر وروسته وایي. فقط جا اشراتو پس یقینا راغلی دي نخې د قیامت، نخې راغلی دي. اشرات شرط ناغسته شوی، شرط نخې د زخم ته ویلی کېږي کله چې جوړ شي، هغه علامه پې ښکاري. دلته مراد د هغې نه د قیامت هغه واړه علامات دي، چې د هغې نه اولنۍ علامه د نبي علیه الصلات والسلام بعثت دی، لکه صحیح حدیث کی راځي بعثت انا والساعت کاتین، قیامت بیا علامې دي څه وړې دي څه غټې، علما وی حساب کړي دي تقریبا د سلو نه زیاتې وړې علامې دي، دارنګې غټې علامې لس علامې دي. فانا لهم اذا جاتم ذکراهم، فانا لهم پسرنګې به د دوی لپاره، یا د کوم ځای نه به د دوی لپاره، اذا جاتهم کله چې قیامت دوی ته راشي، ذکراهم نصیحت اغستل دوی، نن د نصیحت اغستلو وخت دی.
خو چې کله قیامت راشي قیامت آرامي شروع شي بیا به نصیحت دی د کوم ځای نه واخلي. الله ولا نن وخت ورکړی دی، عمر یې ورکړی دی، اسباب یې ورکړي دي، دینه کار نه اخلي. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم بدي کی دعوت توحید ذکر کی چا مقصد د قتال او د جهاد مخکې آیات کې د قیامت واقع کیدل ذکر کړنو دي کې د قیامت د بچاو هغه د عذابونو د بچاو نه طریقه ذکر کی چې هغه علم او عمل او دارنگی اقرار دے پو کلمہ دا توحید. بیا فعلم کی خطاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے دے خمرات تے امت یا مراد دے فعلم نہ دے کلک پاتی کیدل. دارنگی فعلم کی اشارہ دے دا چھ دا الفاظ دے کلمی کافی نہیں دی بلکہ بدی بانے پویا حاصل اور پکار دی پویا چھ کل راش نواغی کی بیان بیا عقیدہ پا جوڑی گی خوا. دارنگی علم دارے چھ داغی پا غختن باندے زان پویا کا و عمل پیو کا او دا آیات دلیل لے پدی باندی چی اول فرض او دا اللہ توحید دے او دا دلیل لے چی علم دا قول او عمل نمخ کے دے اول زدکا بے خلقو تیوا و عمل پی کوا مفسرینو دا خبری لی کری دے. فعلم انہو لا الہ الا اللہ پس پوش آپ دی خبر باندی چی نشتا حق دار دا بندگی سوا دا اللہ تعالی نام واستغفر لذنبک بخنه غواړه د پاره دی چې الله درته اسانتیا په دې پیټې د نبوت کې وکړي. ذنب نه مراد بوج د نبوت دی او استغفار اسانتیا. ودارنګه واستغفر لذنبک وللمؤمنین د پاره د مؤمنانو بخشش غواړه والمؤمنات د مؤمنانو زنانو د پاره الله نه بخشش غوښتل دی چې الله دې خفګان د زړه دل لري کې مؤمنانو د پاره بخشش غواړه چې الله پر رحم وکړي اگر مردانہ دی کہ زنانہ اگر اللہ رحم تو ٹول محتاج ہے. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم او اللہ پی جنی استاسو دا گرزی دو را گرزی دو زینہ استاسی دا اسی دو لو زینہ متقلب چیزو گرزی را گرزی اگر کی دو رزی زی او مسوا دارے چی دشپی آرام کئی اللہ وی پا دوارو حالات دیزا پوئیگم دارنگی اللہ پوئیگی متقلبکم حالات دنیا ستاسو مسوا کوم په حالات د قبر او قیامت دارنګ متقلب سفر کې ګرځیدل را ګرځیدل باندې الله پتا پوی دی او مسوا کوم چې کور کې اوسې الله دې علم نه شوت. ويقول الذين امنوا لولا نزل السوره فاذا انزل السوره محكمه وذكر فيها القتال رايت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. ويقول الذين آمنوا دي جناد سورة دوين باب تر آخره پوري فده كي رتنا أو زواجر ذكر كي منافقان تأتلس شداد آغي قبائح دي أو سر ترغيب إلى القتال. ويقول الذين آمنوا ويا كسان شي إيمان را ولده پخلب عندي دعوة إيمان كئين زرك إيمان نشتا پخلق باندې دعویدار د ایمان دی لولا نزلت سورۃ ولن ننازلیږي په دې پیغمبر باندې یو سورۃ پیغمبر باندې ولې یو سورۃ نه راځي د دې سورۃ چې پای کې مونږ ته امر د جهادي ښا د دشمنانو سره د کافرانو سره دا و منافقانو ویل. فاذا انزلت سورۃ محکمه وذکر فيها القتال او چې کله یو سورۃ نازل شي چې هغه محکم وي مضبوط وي خبر ہے پاکی خکارا ہوا زیحی وزکر فیہ القتال ہو پائی کی حکم دا قتال ذکر شوی مومنانو تام رأیت اللذین فی قلوبهم مرضن ہی نتا کسان چی بزرن کی مرض دا منافقت دیم ینظرون ایلیکا گوری تاتا نظر المغشی علی پشاند قتل دا چاچی باغبانی بیوشی راغلی بیوشی چی پراشی سترگی تیقی و بس پیو مسلسل نظر باندی سلیتا گوری سلیتی یرکی دیم د سیګوري لکه به وشي چې راغلي د یره د هیبت جنگ نشي دا به څنګه کیږي څنګه به جنگ کو. فاولا لهم نو تباہی او بربادی ده د دوی د فارام طاعت و قول معروف پکار ده دوی لرا تابعداری کول او وینانی کام. فاذا عزم الامر چې کله په سلاک لکه او شو د جهاد فلو صدق الله کچیر دی رشتنی کرے دا اللہ سراخ پل وعدہ و لوز لکان خیر اللہم دا عبد دیر پارا غوروے
یعنی کدی جہاد نہ ویرنہ کولے بلکہ طاعت کڑے نہ دا ډیر خیر و دوی پارا مراد طاعت نہ طاعت اللہ و رسول عموما خاص کر په معاملات د جہاد کی فلو صدق اللہ کدی د اللہ سره خپل لو صحیح کڑے پاره باندې رښتینی پاتشی وی صداقت د اللہ سره کڑے ځکه مؤمنان په دې کلمه کې د الله سره وعده کوي کنه الله مونږ سره مال تا ته تسلیم کدا وعده رښتیا نه کړی وي او ویلی وي چې الله مونږ ستا امر منلې ده لکان خیر اللهم دا د دې لپاره غوره وه فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم فهل عسیتم یقینا نږدې ده چې تاسو ان تولیتم که چې تاسو ته ولایت ورسیږي حکومت او واک درکړی شي ان تفسدوا فی الارض چې تاسو به فساد وکړئ په ځمکه کې ورانې به وکړئ خلاف د الله د دین کارونه به وکړئ وتقطعوا ارحامکم او تاسو به خپلې خپلوالۍ پرې کوئ یعنې تاسو داسې ظالمان استئ تاسو د دې دپاره هېڅ اهل نه است فهل عسیتم دا خبره بالکل نږدې او ښکاره ده ان تولیتم که چیرې تاسو ته واک او اختیار درکړی شي یا تولیتم معنا اعراض وکړئ تاسو د الله د دین نه د الله دین ونه منئ فساد په ځمکه کې وکړئ په لوټمار سره دا به وکړئ که چیرې تاسو ته الله لږ غوندې طاقت او قدرت درکړي نو تاسو دا کارونه کوئ یا تولیتم معنا اعراض وکړئ د نبي د اطاعت نه او د قول معروف نه نو بیا که تاسې فتح هم حاصله کوئ فساد به کوئ واک اختیار د سر لاست راشی خپل خپلوان به پرید اولائک الذین لعنهم الله دا خل دی جلال د خپل رحمت نشری فاصمهم و ما بصارهم نو کان کړي دی دوی لرا اولاند کړي دی د دې سترګي سترګي اولاند کړي دی نه حق اوری او نه حق اینی افلا یتدبرون القران ایدی سوچ نکی په قران کریم کې ام علی قلوب اقفالها یا پزرون دوی باندې غټ قلوبونه لګی دی اشاره ده ختم القلب او دا رنګ اشاره او خبرداري ده په نهایت جهل او ناپوهه دی باندې ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سور لهم واملا لهم دې کوم څه چې منافقان ته او ارتداد د دوی نه مقصد دا دی چې د قران کریم نه مخړی فرضیت د قتال ورته چې کله معلوم شي اعراض کوي هغه کسان ارتدوا علی ادبارهم چې واورېدل د ایمان نه نیم په خپلو شاګانو باندې لاړل نیم بعد ما تبین لهم الهدى وروسته دوی نه چې ښکاره شو دوی ته هدایت اتباع د پیغمبر او جهاد کول الشیطان سول لهم واملا لهم شیطان دی ته د عملونه ښایسته کړه او دوی ته مهلت ورکړه چېره وخت زید دی څه کوئ چې ځان وژنئ واملا لهم خواهشاتو شهواتو نفسانیو کې دی ورننه ایستل د توبې نه غافله کړه الشیطان سول لهم شیطان دی ته د ارتداد ښایسته په دې باندې حمل کړه واملا لهم او امیدونه دی ته ورکړل په خواهشاتو دنیا کې ورننه ایستل د توبې نه غافله کړل ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم ذلك داد دي ارتداد أو دارنگي شيطان تابداري دي وجنوا يقنا دي بويل أغا كسانو تا كرهوا ما نزل الله شاغي دا قرآن بدگانو ما نزل الله بدگانو شاغا كافرانو دمكي ذلك كي اشارة دا ارتداد دو دیتا بأنهم پدی سبب سرو قالو چی ویلا بدی منافقانو للذین کریهو اغا چاہتا چاہی بدگن ما نزل اللہ چی اغا یهودو چاہی قرآن بدگن سنتیو کم فی بعض الامری من بخواب خواستا چی تابداری کو پا بعضی امورو کیم چی اغا دا پیغمبر مخالفت تید جہاد نکی ناستل دید دا سر بنزو ملور تو بینکو دکا صورت حشر کی اغیتا اشاره شوی ده الم تر الى الذين نافقوا يقولون لاخوانهم الذين كفروا من اهل الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا وان قتلتم لننصرنكم بنو قريظه و بنو نذير تو دي مشرکان ده خبره کوي چې مونږ د تاسو سره ملګری خا سنتيكم في بعض الامر والله يعلم اسرارهم الله دې په پټو خبرو باندې پويږي
چدی یہود تام کافرانو ته سوی یعنی الله به سزا پی ورکی دام منافقانو حالت زواجر اورټنا اتل زایر فکیف اذا توفتم الملائکۃ یضربون وجوههم وادبارهم نسرنگ حال بید دی پکم وخت کی چ اساخ لی دینا ملائکی فکیف سرنگ حالت بید دی اذا توفتم الملائکۃ کل شی روح ساگان یخلی دینا ملائکی یضربون وجوههم وادبارهم نو وی با دوی لرا پا مخونو پا چپیڑو چپیڑو بیا وی او دارنگی پا شابانی بیا پا کوتکونو وی و توار با دار روحون راو باسی زالی گبین نوم دا پا دی وجبانی چیقینن دوی تبعو تابیداری کردم ما داغس اسخط اللہو چل اللہ پا غیبانی خپا کیده اغا کارونی کول چل اللہ پی خپا کیده و کریهو رضوانو و بد گنلی و دالله تلا رزا چل اللہ رازی کی نفع احبت و اعمالو ملاد دی عملو نبرباد کل ما از خطل لان مراد اغا اسباب دا اللہ دا غسکی دو دی چا اغا کفر دی منافقت دوکا و فساد مومنانو پوری ٹوقی دی و کری و رضوانو سبب دا رضا دا اللہ سے شد ایمان دی توحید دی اخلاص دی اتباع دا قرآن سنن دا دی بدا کنن بس اللہ عملو نبرباد کل باج دی کور و کری و رضوانو دا اللہ رضای بدا کنن اللہ راجش سب سے ہوئے وہ کری ہو رضوان ہو برا جو سڑے اللہ غصہ کئی او داغ رضا نہ لٹھائی دا دلیل شو بدی باندھی داغ کڑی عملوں نہ بربادی وہ کئی فی را توفتم الملائکت یعنی سہ حالت بھائی دے دی پور وقت زل قدن کے خا وہ زل قدن بے سنگتی رمباڑی وہی پو وہ لوٹ کول باندھے ملائکی پو مخ مخ باندھی وہی پشاگان باندھی وہی او توي جرا او باسي داروح ام حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم اي غمان كيا كسان چ بزنو کی مرض دے کینہ داد مومنان سلام چلا با راہ کارن کی ان لن يخرج الله چلا با راہ کارن کی اضغانهم ددی حسدون او کینہ د مومنان سلام ولو نشاء لاريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم اعمالكم ولو نشاء لاريناكهم كم مغارون بتاتا بنمون باندي دي وخيو فلعرفتهم بسيماهم خو خام خاتب بيجني دي لرا پنو خو باندي الله يكزو غالم نو يو يو بتا پنم باندي وخيما الله نبي عليه السلام تدي خودلو او اغا حزیفه ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبیا خود دلی و دوم ندا فلا عرفتهم بسیماهم خام خات پس او پی جنی دوی لرا بسیماهم پا نخو خاص و سران ولا تعرفنهم او خام خاو با پی جنی دوی لرا تو فی لحن القولی پا اغا چالاکو خبرو چالاک ری خوا ارکل چید منافقان و بعض علامه و صفات ذکر شو طولی ذکر نکر اللہ پیغمبر تو ویلا کہ زما خو خو ویلا ارینا کہم نو وا ټول عالمی د دې خو دې یتا ودونه ولا تعرف انهم فی لحن القول دا یو علامه چې په وخت خبرو کې دا چاله کید دی آیات کې اشاره چې نبی صلی الله علیه وسلم ټول منافقان پی جندر ورو نه شاو لا ارینا کہم فلا عرفتهم بسیماهم او سوره توبه آیات یو سلیم هغه کې صراحت د نبی صلی الله علیه وسلم تعالی ویلو چې تی نه پیجنې ابن کثیر وی دلته مراد نخه ده یعنی نخه سره پیژندل او د دینه دان لازمیږي چې ټول منافقان په تعین سره معلومي حاصل د جواب دادې چې په لحن القول سره پیژندل کی لیکن هر یو منافق په هر وخت کې لحن القول نه کوي دوی نه په ټول باندې علم حاصل نشو والله يعلم اعمالكم الله ستاسو په عملونو باندې پوهیږي ظاهري او باطني که پیغمبر په نه پوهیږي نو الله خو به پوهیږي وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ خَامَخَامٌ امْتِحَانُكَ وَبَتَاسُ بَانْدِي حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ جَمْعًا مَعْلُومُكُمْ مُجَاهِدِينَ دَتَاسُنَا وَالصَّابِرِينَ وَكَسَانْجِ صَبْرُ كَوْنْ كِيدِي بِتَكْلِيفُنُ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ أَوْ مُنْخَارَكَ وَاسْتَاسِ حَقِيقَةَ خَبَرُونَ اسْتَاسُ وَأَحْوَالُ اسْتَاسُ اخبار په معنا د باطنی حالات دی یعنی اخلاص او نفاق وغیرہ د دی جهاد او صبر ظاهری اعمال دی اخلاص نفاق باطنی اعمال دی دا ټول ابتلاءات سره ښکارا کی د جهاد او تکالیف او فیده صدا ولنبلونکم
امتحانات چکم د الله د خوا ناراضي دی آیات کې اصل کې د منافقانو د تمیز او معلومه ولود لپاره یو بله طریقه ذکر کړي چې هغه د مصیبتونو او د ابتلاعاتو په وخت کې د عباداتو په وخت کې دارنګې د جهاد په وخت کې د الله امتحان وي چې ښکاره شي خلکو ته حتی نعلم معنا چې موږ ښکاره کوم نورو مسلمانانو ته ستاسو نه مجاهدین او صبر کوونکي چې مجاهدین او صبر کوونکي ښکاره شو نو منافقان هم پکې معلومیږي ونبلو اخبارکم او دارنګې موږ ستاسو باطني حالات هم ښکاره کوو په دې باندې ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا لن يضروا الله شيئا وسيحبط اعمالهم يقيننا كسان چې کفر کړي او دارنګې منه کوي خلکو لره د الله د لارې نه وشاقوا الرسول او خلاف کوي د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقو نه د هغه د اوامرو نه من بعد ما تبين لهم پس د دې نه چې ښه واضحه شوه دوی ته الهدى سمه لاره د الله نبي ورته واضحه کړه لن يضروا الله شيئا دي الله ته هېڅ ضرر نشي رسولی وسيحبط اعمالهم او زر دی چې الله به د دوی ټول عملونه برباد کړي مراد د اعمالونه کېدونه او مکرونه دي چې دوی د نبي علیه السلام او صحابو په خلاف جوړول وشاقوا الرسول کې اشاره د مخالفت د الله د پیغمبر او هغه سره ضد او عناد د هغه د سنتو سره ضد او عناد يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم مخي منافقان وأحوال ذكر كله نوص مؤمنان من كيد صفات المنافقان أو ترغيب وركي مؤمنان تدري خبر يشد الله عبد الرسول تابداري وكي يا أيها الذين آمنوا أيد إيمان ولا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول تعد الله وتعد الرسول وكي ولا تبطلوا أعمالكم مبرباد ويخبل عملنا ومخالفت د الله او د رسول مشان د منافقان هغه خلاف د الله او د رسول کونه الله ولا شي فاحبط الله اعمالهم الله يعملون برباد تاسو دا کار مکوي ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يقينا غسان چې کفر کړي دی او منه کول کوي د الله د لارینا د الله د دین نه خلق منی کوي ثم ماتوا بمرشد وهم كفار نو په دسه حال کې مرشي چې دی کافرانی فلن يغفر الله لهم نهس كلا الله دیتا بخشش نه کید دی توبه نه قبلیگیم دا د الله نظام نه فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم نو کوم زورتیا مخکار کوي تاسو دشمن ته وتدعوا الى السلم په دې حال کې چې تاسو دعوت ورکوي دشمن ته د صلح د وجه د سستینا د وجه د تنبلینا وانتم الاعلون حال داش تاسو چتستی غالب او زور ورستی والله معكم والله استاس ملګری دی ولن يتركم اعمالكم او هشر الله نکم ثواب د عملونو استاسو وانتم الاعلون او چتواله په عزت او مرتبه کې دی الله په نسبان دی د چت خلق سره سپک کار مناسب نه دی چاغي سستی کوي د جهاد او بل الله چې الله د تاسو سره دی والله معكم انما الحياه الدنيا لعب وله وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم ولا يسالكم اموالكم اس بدی آیات کی تزہید پر دنیا تو دنیا تو محبت دو جنا پتا سو کی کلا وہ ہن راضی سستی راضی اللہ پلا رہا کی جہاد نہ کوے جو دنیا با خرابش سڑی دنیا سے شیرا انما الحياه الدنيا يقنا جون دنیا لعب وله دا خلو بدی او اسی مشغله دا اسی سات تیری دا و ان تومنو کتاسی ایمان مضبوط کئی دا اللہ پا وعدو باندی یقین وکی و تتقو او زان بچ گئی دا اللہ و دا رسول دا خلاف نا یؤتکم اجورکم نو در بکی اللہ تاسو تا سوابون دا عمل استاسی ولا یسألکم اموالکم و نغوالی اللہ دا تاسو نستاسو طول مالونا و ان تومنو و تتقو اشاره دار کلا چی دا دنیوی جون سر ایمان او تقوا جمع شینو پاغی بانی دیری پیدی حاصلی گی گلتا و انت تقو مراد زان ساتل لی ده بزدلی او وحن او دبو خلن جهاد او انفاق پکار تت تقو کتاسو پا اللہ باور وکی او زان بچ که ده وحن او دارنگی ده بزدلی او دارنگی ده بخلن ده اللہ لارا که وجنگی گی اللہ و تاس تستاسی بدلی در کیم ولا يسألكم أموالكم الله تعالى سنة طول مالنا ندي غوختي
بلکې بعضې صد مال د الله په لاره کې ورکا. دارنګه دویمه معنا دا ده چې ولا یسلکم اموالکم، ستاسو مالونه الله د ځان د پاره نه غواړي بلکې ستاسو انفاق ستاسو د پیدې د پاره دی. ان یسلکموها فیحفکم تبخلوا ویخرج اضغانکم، که چیرې وغواړي الله د تاسو نه مالونه ستاسو یو در باندې زور وکړي چې مال ورکوي، فیحفکم زور در باندې وکړي، تبخلوا تاسو به بخل وکوي، ویخرجوا اضغانکم او الله راښکاره کوي ستاسو د زړونو منافقت او کینې او حسدونه. ویخرجوا اضغانکم نه مراد د دې هغه کراهت د دین چې دا اوس څه شی دی موږ نه مالونه غواړي او بخل. ها انتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. اس بدی آیت کریمہ کی اشارہ دمخ کی بخل ذکر اللہ طول مال دا تاسونا نواری اس ترقی دا چھے طول مال خو پرید لگا اس حتی دا اللہ پلا رکی مصرف شنوم دی بخل کی. ها انتم هاولائی خبردار تاسو آغا خلق استی تدعونا تاسو تدعوت در کول کی دا دی خبر لتنفقو فی سبیل اللہ چھے تاسو مصرف وکی دا اللہ پلا رکی اللہ دلارے دا مصرف تاسو تاوی لیشی چھے اللہ لارا کی دعوت دلارا کی دا جہاد لارا کی مال مصرف. فمنکم من یبخل نو یقینا بعض بخل کی نو بعض دا تاسو نا بخل شروع کی. فمنکم من یبخل نو بعض دا تاسو نا خلق دی چھے بخل کی. فمنکم پس بعض دا تاسو نا من اغا سوگ دی چھے یبخل و اغا بخل کی یعنی منافقان چھے دا جہاد نا پٹھی گی. ومن یبخل فإنما یبخل عن نفسی چاچے بخلو کو یقینا بخل کول دا د نفس پر ضرر باندې دي. وانما يبخل عن نفسه چاچے بخل وکو یقینا بخل کیدا د خپل نفس د وجنا دا بخل د نفس ناراوزی. والله الغني والله بے فروا دے وانتم الفقراء او تاسو الله ته محتاج استیم. الله غنی دے الله فقیر نه دے الله د چا د مال پروا نه ساتي. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم كچري مخواړوي تاسو د دې صورت د مضمون نه چې صورت محمد دی چې الله په لار کې د الله د توحید او د الله د کلمې د اوچت والي لپاره جهاد کول په دې صورت کې ذکر شو. د منافقانو خصلتون نزع و نساتی د الله صحیح بندگان جوړ نشي. وإن تتولوا که مخواړوي د هغه سره چې تاسو د پیغمبر اسلام راوړي دي او هغه ته په غی باندې امر کوي داغی دا منل نا تاسو مخواڑا ہوئی یستبدل قوما غیرکم راب ولی اللہ استاسو پا بدلکی نور خلق یعنی تاسو پا حلاک ثم ملایا کونو امثالکم بے بنی آغا خلق استاسو پا شانتی استاسو پا شانی پا بخیلان بزدل او منافقان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تابتلا دادن العسل خبر فكي شميلا فخوا معجزة طول جهان تهر منكر تابتلا دادن العسل خبر فكي شميلا فخوا دادن العسل خبر فكي شميلا فخوا.